أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا اي خلقوا تاسو عبادتك ربكم درب خفل الذي هغرب خلقكم چه پیدا کریه دغي الله پاک تاسو والذين وهاكسان يهم پیدا کړی دي من قبلكم چې کوم تاسو نه مخکې تیر شوی دي لعلكم تتقون دې د پاره چې تاسو پرهیزګاران شئ الذي الله غزاد ته جعل لكم چې پیدا کړی دي تاسو د نفع د پاره یا چې پیدا کړی دا تاسو د نفع د پاره الارض وازمکا فراشا فرش والسماء واسمان يهم پیدا کړی دی بنا انچت وانزل او الله پاک را ورئی من السماء دا اسماننا ما ان اوبا فاخرجا پس الله پاک را اوباسی بیهی پا دغی اوبو سرا من السمراتی میوی رزقن دا پار دا خوراک لکم ستاسو دا پارا فلا تجعلو پس تاسو مگرزوی لله دا اللہ سرا اندادن شریکان وانتم پدی حال کی چه تاسو تعلمون خپوئی گے وان کنتم او کچری تاسو فی ریب فشکی مما دہغ کتابنا نزلنا چکم منگ نازل کردے علا عبدنا فخبل بندبانے فاتو پس تاسو روڑے بسورت یو سورت من مثله پشاند دی قرآن ودعو او تاسو را اغوالی شهداء کم خپل مشران من دون الله علاوه دا اللہنا ان کنتم صادقین کچری تاسو رشتونی پا دی خپل دعوه کی فا ان لم تفعلو فس کچری تاسو دا کار نوی کلی ولن تفعلو او هرگز تاسو دا کار کولی هم نشی فاتقو پس تاسو او یریگے ان نارا دا اورنا اللتی هوا اور وقودها الناسو چی خشاک دا هغی خلق دی والحجارتو او کانی دی او عدت دا جہنم تیار کلی شوی دی للکافرین دا پارد کافرانو وبشر اللذین خوشخبری ورکے پیغمبرات هغی کسانو تا آمنو چی چا ایمان روڑے دی وعمل الصالحات او عمل کی پتریگه دا پیغمبر ان لهم بشکا دا دغی کسانو دا پاربا جنات باغنوی تجری چه بهی گبا من تحت حالان دی دید بنگلونا الانحارو نهرونا کلما هر کل چه رزقو رزق ورکریشی دی جنتیانو تا منها پدغی جنت کی من ثمرت دمیونا رزقن دا پارد خوراک قالوا نوائی بدا جنتیان هاز اللذی داہو حغ رزکتے رزکنا چکم منتراکل شویو من قبلو دا دین مخی و اتو بیہی اور کولی بشی بیہی دغی جنتیانو تا دامیوی متشابہن یوشان پرنگی و لهم او دا دغی جنتیانو دا پاربا فیہا پا دغی جنت کے ازواج بی بیانوی متوہرتن چپاکی بید ہر عیبنا وهم او دا جنتیان با فیہا پا دی جنت کے خالدون دا ہمیشہ دا پاروی ان اللہ بیشک اللہ پاک لا یستحی اللہ پاک نشرمیگی ان یذرب مثلا دا چی اللہ پاک بیان کی یو مثال ما بعود وطن دا ماشی فما پوقہا یا زیادت دی ماشینا فَأَمَّا الَّذِينَا فَسْحَا كَسَانْ آمَنُوا جِيمَانِ رَوَلِدِ فَيَعْلَمُونَا دِي خَبُوِيكِ أَنَّهُ الْحَقُّ چِدَا دَمَاشِ مِثَال دَا حَقِّ مِن رَبِّهِمْ دَخْبَلْ رَبْدَ تَرَفْنَا وَأَمَّا الَّذِينَا
او هغا کسان کفرو چه کم کافران دی فیقولونا پس وائدہ کافران ماذا اراد اللہ سا ارادا کرد اللہ پاک بہذا مسئلہ بدی ماشی مثال سرا یذلو بیہی گمراکی اللہ پاک پدغی مثال سرا کثیرن دیر خلق ویہدی او ہدایت کی اللہ پاک پدغی مثال سرا کثیرن دیر ہوتا وما یذلو او نگمراکی گی بیہی پدغی مثال سرا الا الفاسقین مگر فاسقان خلق الذین دا فاسقان ها کسان دی ینقضونا چی دیب ما تولی عهد اللہ وعدی دا اللہ پاک من بعد میثاقه پس دک لکوالی دخپل وعدونا ویقطعونا او دی کٹ کوی ما هغ رشتی یا هغ تعلقات امر اللہ جی حکم کردی اللہ پاک بیہی پاغی سرا ایو سولا دا چی اوزے دکڑیشی ویفسدونا او دیب پساد خوروی پی الارد پزمک باندی اولائکا تا پاسکان چی دی هم الخاسرون هم دوی تاوانیان دی کیف تکفرونا سرنگ تاسو انکار کوئے باللہ دا اللہ دا وحدانیتنا وکنتم او حال دا دیشوئے تاسو امواتا ملو فاحیاکم پس گندی کرے اللہ پاک تاسو ثم یمیتکم بیاب ملکی دا اللہ پاک تاسو ثم یحییکم بیاب گندی کی دا اللہ پاک تاسو لرا ثم الیہ بیاب دغی اللہ طرفتا ترجعونا تاسو طول واپس کولی شئی هو الذی اللہ غزات تی خلق لکم چی پیدا کری دی ساسو دا نفید پارا ماہ غسیزونا فی الارد چی پزمک کی دی جمیعا طول پٹولا ثم استوا بیا اللہ پاک ارادہ اگلا الی السمائی آسمان طرفتا فسواہن پس برابر کل اللہ پاک سبع سماوات او آسمانونا وہوا او دغا اللہ پاک بکل شیئن علیم فہر یو سیز باندے پویا دے صدق اللہ العظیم بلگری دا یو مسئلہ زدگی بعضی وقت کی منگو تاسو دی جنازگاہ تا حاضر شو دا پار دا جنازے نوڑیر ملگری اکثر جنازگاہ کی سیٹ تا ولاری چی تا پوز دو کی علاقہ سب تا ولی دا رواندی کی او جنازہ ولی نکی نوڑیر قیمتین و جوانان دا سی مولی دا اغیبی آمون تا گوی کیوی چیر مال جنازہ رازی نا نوزک از نرامک کی گیدم او یاد اسی سیٹ تا ولاری یا غریبانان نو چونکی انسان چی کل جنازے تا حاضر شی پدی جنازے کی صرف دو فرض دی اگر ہر او معشوم مدا کوری شی پا جنازے کی صرف دو فرض دی یو دا انسان چی ولاری دی دا قیام ہوئی دا ہو معشوم ہم کولی شی قیام پا جنازے کی پا ہر چا بانی فرض دی یو خو یو انسان تا غزری دا غد پا ربیا ناس تا قیام دی او یو پا دی جنازے کی سلور پی اللہ اکبر وی اللہ فرض دی دا ہو معشوم لمرزی معشوم ہم مدری دی شی او دارنگی اللہ اکبر ہم امام پسی معشوم ہم میری شی نو تاسو دا مسئلہ یاد کرو چی پا جنازہ کی صرف دو فرض دی یو پا کی دا ولاد فرض دا او یو پا کی سلور پیری اللہ اکبر سنگا چی امام اللہ اکبر ہوئی طول با مونگو پس شیادہ بیا اللہ اکبر ہوئی میں انسان چی صرف فرض ہو تو مکی شی او دا منز کی چی پا کی سمر سبق دی سبحانک اللہم آیادہ رنگی اللہم اسول لی اللہم اخفر لی حینا دا پا کی منز کی بیا سنت دی میں انسان چی کل فرض ادا شی تاتا پا بیشک اللہ پاک دا جنازی ثواب درکی او ستا فرضی غالا ختم شوا اس دامنس کے دے کے سبق ویل نفو کہاو مو دڑی راسانہ کرے دا دا پا جنازہ کے دن نویل دا سنت دی لنبی خو انسان لپکار دے چی جنازہ یاد کی جگہ دا معاملہ طول بانے را روان دی کل ابان پا کور کے بغمو شی مور وپاس شی اتلار وپاس شی طول رشتے او دارنگی خپل ما بانے مرگ روان دی پا دیسو خلاصی گی نشی را ما دا یادی گی نو یا زو ما تا ما سر اٹیم نشتا انہ انسان با یادی عالم نا بٹھے مالی یا چا تا چی یاد را آغا نا با یو پینزمین ٹھے مالی اس یو فکہاو دا مسئلی لکھرے دا یو انسان جنازی تر آغی او دیو یرما لغتول سبق نرازی او نن می درس کی یامی دا یو بلکس نا با یو مجلس کی دا خبر ہو رہی دا چی دا خوڑی راسان و مسئلہ شوا قیام خود کو لیشم او سلور بری خو اللہ اکبر بی لیشم آیا دا منس کی سنت زمان پاتی کی گی نو فکہا ام دلی رضیات آسانہ کردہ وی تا صرف بدا غزی بسود رہ گا امام چی کل اللہ اکبر ہوئی بس تم اللہ اکبر ہو آیا سنگ چی امام بیا اللہ اکبر ہوئی تا خاموش ہو گا چی تا تالے کل سبق نہیں درزی بیا دوبارہ اللہ اکبر غصر آیا تا فرض ادا شو اس یو انسان ہوئی را مال دغه سبق نه یادیږي اللهم صلی علی محمد دا رسوم سبق دی جنازه کې دا ماته نه یادیږي یا ما دا اللهم اغفر لحینا نه یادیږي
نو فوقها نورم دیرا سانا کرده ویتا تا خوبا سبحانک اللهم دا مانزو والا یا دیگنا نخیر دی بدی بتا اللہ پاک مینر آنیس دام سنت دی او مانزو والا بیلم سنت دی نتالا خوبا سی موز درزی دا دقی بزی والا خیر دی مانزو والا سبحانک اللهم ہوا یا ورپسی دویم تکبیر کی بیا امام سے وطول ملگری اللهم صلی علی محمد چکم مسنون راغلی جنازہ کی اگو آیو نو دغل تدام سنت دی او پا مانزی کی بیل هم سنت دی نو فقهاو لکری دی خیر دی که تالا دا درود ندرزی اگا مانزو والا درود بکیو آیا اللہ پاک پا تالا پا دی بانے دا سنت و ثواب دری پا درین تکبیر کی شکل بیا مونگا اللهم اغفر لحینا کم دوار آغلی دا اچھ وایو انسان لچی دا نوردی نو فقهاو لکری دا یا خوی وای ما او که یا وینو دا وای خیر دی اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا دغل تا کتام سنت تا او اللهم اغفر لحینا هم سنت تا دیر احسانا کرده مونگو تاسو پا دی مسئلہ بانی تاسو پوشوی دارنگی که انسان دا منزوال سبحانک اللهم وی پا دویم تکبیر که امام بسید منزوال درود وی تش اللهم صلی او درم تکبیر که اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنا و فی الاخره دی حسنا و کنا عذاب النار بیا غواسی مخیر که سلامی ستابا طول جنازه برابر جی ستابا که سنتم را داخل شو او سانا فرض مدا جو اوز دا یو مسئله ده که دیر اهم مسئله ده اکثر ملگرو ترا پیخیگی کستاس و خیالی انسان بازی وقتی جنازه ترا حاضر شی او جنازه دی وقتی ولاری اوز تو بسه چل که چانا بتفوز که جدا سویم تکبیر دی دیر اهم مسئله ده خیال ده انسان وو د چانه د بوز کی چې دا سویم تکبیر کې امام روان دی یو غمون د انسان راشي یو رکات تلاشي د برکات تلاشي دا یو بیا هم قضا شته هلته خو جنازه کې امام بسنګ سلام چار بسی خلک بیا فورم روانيږي او تر اوره دې امام په لومبي تکبیر کې روان دی یا دویم کې یا دریم کې خو تا ته خو پته نه لګي چې دې وخت امام بس سویم تکبیر کې او نه چانه د بوز هم کولی نشي دا مسله یاده کې کله چې امام جنازې ته ولاړ دی او یو انسان را ورسېد جنازې ته اوس بیشک انسان امام په دویم تکبیر کې روان دی یا په دریم کې روان دی خو تا ته پته نه لګي نو ته چې کله په دې جنازه کې شریک شوې نو فوراً الله اکبر ووایا تا لومړی تکبیر فرض ادا شو قیام خاصې ته راغې تا لومړی تکبیر ته شروع کا اگر چې امام په اللهم اغفر لحینا کې روان دی ته خپل سبحانک اللهم شروع کا او په دې وخت کې امام السلام علیکم وي نو تا ته خو لا درې تکبیر خپل فرض پاتې دي ته به زر زر د امام د سلام نه مخکې وې الله اکبر الله اکبر الله اکبر او بیا سلام در چار باسا مسئلہ باندې پوښ می او یا کہ امام په دویم تکبیر کې روان دی نو تانه یو تکبیر صرف شوی دی هغه به اللهم صلی کې رواني تدل کې سبحان اللهم کې روانیا بیا چې امام الله اکبر وي هغه به اللهم اغفر الحینا تولی او تور بسی خپل دویم تکبیر کې اللهم صلی کې وته رواني او دی وخت امام وی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تا ته یو تکبیر پاتې دی صرف ضرور وای الله اکبر او بیا سلام چار باسا بلګری به دې مسئلہ باندې پوښ می انسان له پکار ده چې داسې د هرې مسلې نه ځان پوهېږي که بیا ملګري په دې مسله باندې پوه نه نو بیا درس نه بس دعا نه بس ملګري زما نه تپوس وکړي سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك اے رب کریم په دې احادیثو په دې فقهي مسائلو باندې موږ له عمل کولو توفیق راکړي اے رب کریم موږ ته آسان کړي اے رب کریم په دې دین کې خوړې لوی خوندونه پراته دي خو اے رب کریم موږ ته خبر نه یو اے رب کریم موږ له عمل توفیق راکړي اے رب کریم موږ ته آسان کړي اے رب کریم ہوں لے پوئی نصیب کی اے رب کریم دے قرآن کی سمرا احکامات دی دا الحمد ناول تر والناس بوری اے رب کریم ہوں لے پہر یو حکم بانے دا عمل کول توفیق را کی اے رب کریم دے نبی علیہ السلام طریقو سر زمونگا مینا محبت پیدا کی اے رب کریم زمونگا مسجد نورم پا عمالو باندے آباد کی اے رب کریم زمونگا مسجد پا قال اللہ و پا قال رسول باندے آباد کی اے رب کریم پہر یو حکم بانے آباد کی اے رب کریم ری طالبان دل ترازی حب شعبے والا راضی کتابوں تا درجے والا طلباء راضی اے رب کریم زمونگا خواہش تے چدا مسجد نورم پا عمال و آباد شی اے رب کریم تور نورم توفیق ورگے اے رب کریم نورم زمونگا مسجد پا عمال و باندے آباد گے اے رب کریم دا سمر ملگری جناس دی دا دی پزلو کچھ اے رب کریم سم جائز مرادون دی خدای دا خفل و خزانوں نے پورے گے زمونگا دے ناس تو ملگرو کے ملگری عمری تا روان دی مخیر دکے مونگ دا عارضو کو آئیز معاملی گھنتا کے رکاوٹ دے اے رب کریم دا رکاوٹ ور لاسان گے اے رب کریم دا رکاوٹ ورتا ختم کی اے رب کریم در خپل کور دیدار بار بار نصیب کی اے رب کریم زمون دا ټول دا دیدار نصیب کی اے رب کریم دا خانہ کعبہ طواف زمون دا ټول نصیب کی اے رب کریم دا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام دا روزی زیارت زمون نصیب کی اے رب کریم دا صفا مروہ منس کے سعی زمون نصیب کی اے رب کریم زمون دا زنانو یم نصیب کی اے رب کریم اخر ابو رسمر انسانان چلا دی اے رب کریم دا ټول نصیب کی را روان استماع لاہور کی اے رب کریم دا استماع کامیاب کی اے رب کریم دا دے استماع جے کم اغراض کم مقاصد دی اے رب کریم پائے تکمیل دے اور سے اے رب کریم دا ہر قسم شرور و نافتن نے محفوظ اگے اے رب کریم دا ہر قسم عذابوں نے دے حفاظت ہو گے اے رب کریم دا کم خرچ استماع تروان دی دیر بخی طریقے سے اے رب کریم دے استماع تا اور سے
اے رب کریم واپس ډیره په خیر طریقې سره راولې. اے رب کریم دې استماع کې کوم بیانات اغي اوري. اے رب کریم باغی باندې اغي له عمل کول توفیق ورګي. اے رب کریم زموږ دا ټول دعاګانې قبول کړي. اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.